افسر نه دی چې نوکر کر اوسیږي او ښځه ډېره وي خوږه خو دومره هم نه چې سړی دې پسې سخر کر اوسیږي. بخده کل هم خوشحال نکی تا ده تیم ده کور اغلا کرده ده و پا من ده بل سوک ولی زدو سیزی من خپل ازان بور خندا کرده ده. نخواه گا کسی سے عزم کا سیلے روا گام زد ہے سو منزل جمعیت کا کاروا نخواه گا کسی سے عزم کا سیلے روا منزل جمعیت کا کاروان نہ پائے گا کسی سے عزم کا سیلے روان گام زن ہے سو منزل جمعیت کا کاروان عزم و ہمت جرتوں کا جمعیت تو نام ہے جمعیت اس دور میں سچائی کا پیغام ہے چکم فیل کامزو کچھ رفتہ تائرینی دارا دفتہ کاریج دا پھومن بانی فخر ہوتی او منگا پر رفتہ تائرینی دارا کے پر رفتہ انسٹیٹوٹ کے دا تعلیم دا ڈسپلن دا نظم و ضبط یو معیار جوڑ کو دا دے سرا سرا منگا پاکستانیانیو دا منگا وطن دے او منگا پر رفتہ وطن کے دا اللہ تعالیٰ شکر ادا کرو چمنگا اللہ تعالیٰ پہ یو ازاد وطن کی پیدا کریو اور چمنگا وطن دا وسائلوں نے ڈھک وطن دے تازو پول زوانان یہ تعلیم افتے دا خبر بتا چو تا معلوم ہے چی پر دنیا کے دا پول انہ لی وسائل چیئے آئیتا ہیومن ریسورسز ہوئی آئیتا انسانی قوت اور طاقت ہوئی اللہ تعالیٰ پاکستان آگا وطن پیدا کرے دے جب آئے پاکستان کے ستر فیصد نہ سیوا آگا آبادی زمانگا ستر فیصد نہ زیادہ آبادی آگا پر نوجوانان ماندی مشتمل دا داری عمر دیر شکار نکم دے زا درگئی کالج یو مختصر گوان لکے تعروب چکم دے پدے حوالہ سرا کوما یہ زمان پر خیال سرا درگئی کالج پر ملکن کہ دا ٹولونا بہترین کالج دے تا اس تا پا ملکن یونیورسٹی کی داخلہ ملاوی دے شی پا عبدالولی خان یونیورسٹی کی داخلہ ملاوی دے شی و پا درگئی کالج کی چھے انگلیش و زوالو جیو یا کمپیوٹر سائنس کم ڈیپارٹمنٹس تھی نو پا دی کی دا میرٹ نا بغیر چھے کم دے تا اس تا داخلہ نش ملاوی دے تا ہائی میرٹ دے او داغی او داغی پا ثبوت کی چھے کم دے تا اس تا داوے ماں چسکال دا کمیشن پا امتحان کے دا درگئی کالج سوڑن سیدی تا سو بکتری ہو یہ نئے سلور کسان چکم دے دا انگلیش ڈیپارٹمنٹ تا انن پرون چی زمان شاگردان ہو انن زمان کولیگز دی آغا دلتا چکم دے کار کئی زوالیو جو ڈیپارٹمنٹ میتس ڈیپارٹمنٹ او پنور ڈیپارٹمنٹ کی چکم دے دا درگئی کالج خپلی او ریپوٹیشن ہو یو شہرات دے او دلتا دا اللہ تعالیٰ پا اقدام مہربانی دا چی انتہائی قابلان اساتذہ چکم دے دا موجود دیا اور آگا پا خپل خپل حیثیت بانے پا خطر قصر چکم دے خپل پرائز اور ڈیوٹیز ادا کئی ذرا کر کے ذکر گلو آشیانا سر بزم رو رو کے خود آلحانا دگر سو خطوں کو رلاتا رہا ہو مجھے دوستوں سے شکایت نہیں ہے انہیں کچھ کہانی سناتا رہا ہوں ہر زوان او دا ہر پیغلے لمبی کردار دارے چی دار اخپل زان حفاظت ہوئی اخپل اخلاق دا خراب دونا بچ و زان دا اخپل حیاء و دا اخپل پردیم حفاظت ہوئی او دا اخپل جن دا داغدار کے دو نا دا بچ کے دو کوشش ہو کے
دا د اسلامي ځوانانو د ټولنې لومبه پرځي کی د بے حیائی نه د بد اخلاقی نه د ګنا نه او د الله او د رسول نه پرمانی نه بر ټولنه اول د خپل ځان بچ ساتلو کوشش کوي دا لومبه چیز دی دویم چیز چې ځوانانو د پیغلو شریک ذمہداری ده هغه معاشره معاشره د خرابونه پاکول دي ان بم کامیاب سادی معاشره بم کامیابی طرف ته بوځي بچو هغه سیلاب سره چې هغه نن په د مسلمانانو په ځوانانو باندې د مغرب د طرف نه روان دي هغه سیلاب د بې حیايي سیلاب دي هغه د بد اخلاقی سیلاب دي د هغه سیلاب لاري د هغې لختي چې زمونږ کورونو ته راغلي هغه څه دي هغه د میډیا دي د سوشل میډیا د الکترانیک میډیا هغه د نیټ په صورت کې تا د هر جیب د هر کور او هر ځوان او هر پیغلې ته دا د بې حیايي سیلاب رارسېدلې ستاسې د تعلیم یافته ځوانانو د تعلیم یافته پیغلو د تعلیم یافته بچو د تعلیم یافته بچیانو فرض دا دی چې د مغرب د دې اصلحې مقابله به پکاري بہت پر جمعیت جیسی کہاں گامزن ہے سوئے منزل مبارکباد پیش کوما چغی پدی تعلیمی دار کی دیودا سے ایکٹیویٹی دیودا سے سرگرمی انعقاد ہو کو چغا د طالب علمانو د سکلز دے امپرومنٹ دا پارا اگر د طالب علمانو د پرسنالٹی ڈیولپمنٹ دا پارا د پرسنالٹی گرومنگ دا پارا او دو طالب علمانو کو صلاحیتوں کی د نکار او د ذاتی روستل دا پارا با انشاءاللہ یو سنگی میل ثابتی گی او دا با انشاءاللہ دا سے ایکٹیویٹی او دا سے واغاز ثابتی گی مستقبل کوم دا روایت ان شاء الله قائمین دې هم د ډکه پکه خزونه کا دا تنګ جامې مکه او هلکه خزونه کا او پلاس کی تور بنگړې لره په غاړه کې زنجیر پلاس کی تور بنگړې لره په غاړه کې زنجیر د زلفو نه دی جوړ کړ بیچکه خزونه کا د مخ نه دی استلی دی په تار باندې وخته د مخ نه دی استلی دی په تار باندې وخته میک اپ دی مشاهده کړه بې نمکه خزونه کا او صادق وایي شډل بډل پښتون نه به دی زار کم صادق وایي شډل بډل پښتون نه به دی زار کم نامه د پښتنو د کړه لسپکه خزونه کا خوږ جانانه چې ستا خوله خوږه ده او وای دروغ د چا د پلار خونه دی وای دروغ د چا د پلار خونه دی ستا د وادی نه بهانه خوږه ده وعده لږ کله داسې د کور د کله واده وکړو د کور د طرف نه ورته فرمایش وشي چې د ممپلو پوستکي چرته واچوم ما ته په کور کې شاتار مه جوړوه چغجې راوړه چې څوک تی نه خبرېږي او بیا چې لږ وخت تیر شو نو دا د واده زلمی دواړو له خو نه راوړي نو مور ته بانه کوي مور ته چې ستا خو د خپو لاندې جنت دی مورې د دې غریبې د خپو لاندې څه دي ځکه مې ښځې له سینډل راوړو او چې بیا داسې لږ وخت نور تیر شي نو بیا دا د واده زلمی خپلو همزولو ته وایي چې رونو د ښځو نه جیبونه ساتئ چې وایي دا مې راله مور راوړي دا په موږ خپلې همرسې خرڅوي افسر نه دی چې نوکر کره اوسېږي او ښځه ډېره وي خوږه خو دومره هم نه چې سړی دې پسې سخر کره اوسېږي دا لا څنګه زوم دی چې د سخر کره میخ شوی دی میخ ټک والی شي
او دا لاسنګ سخر دی چې د زوم سره سلیخ شوی دی سلیخ خو پیژنئ که نه او یاره که رښتیا وایم دواړه په یو رنګ دي بس خو یو دله په بل دله باندې پیښ شوی دی زمونږ جمعیت د مجاهدو یو لښکر دی زمونږ جمعیت د شهادت د بام په سر دی زمونږ جمعیت آواز د الله اکبر دی زمونږ جمعیت د امریکې په مخ کې غر دی زمونږ جمعیت په دې وطن د شعور مر دی زمونږ جمعیت د هر ظالم سره په شر دی چې تاسو په دې تعلیمي اداره کې عصري علوم حاصلوئ تاسو تعلیم حاصلوئ خو به ست یو طالب علم تر څو پورې چې مونږ د تعلیم د بنیادي او حقیقي مقصد نه یو خبر نو به ست یو طالب علم به ست یو نوجوان مونږ به ډیګري حاصله کړو مونږ به تعلیم حاصله کړو خو چې کوم د تعلیم حقیقي او اصل مقصد دی د هغې نه به مونږ ناخبره یو د هغې نه به مونږ ناواقفه یو د هغې چې کوم تقاضي دي د هغې چې کوم حقوق دي د هغې د پوره کولو لپاره به مونږ کوشش او محنت نه کوو به ست یو طالب علم مونږ له تعلیم د مقصد نه ځان خبرول او پیژندل پکار دی خوږو طالب علمانو وړو تعلیم بنیادی مقصد اولنی دار دی چې د دې تعلیم په نتیجه کې زموږ په ذهن کې د عقیدې توحید چې کوم اصل تصور دی چې دا واضح شي حق همیشه روبرو ظالم کې ہی کہنا ہے ہو گئی حد ظلم کی ہاں ظلم نہ سہنا ہے کس میں دم ہے ہم کو روکے کس میں ہے تاب و توان کسی سے عزم قاصے لے رواں گام زن ہے سو منزل جمعیت کا کارواں مونگا مزدوران و رخیا زندہ ٹول نوجوانان چی کم دی دا زمونږ مستقبل دی که مونږ وګورو د دې نه ممه څه ډاکټر وځي څه به انجینیر وځي څه به طالب علم وي څه به شاعران وي څه سپورټس قوت دغه به وي مونږ به زمونږ د اوسني کل نوجوان باندې زمینداری هم راځي چې هغه به را روان نسل دي کوم دا را روان مستقبل مونږ نورو کوم را روان نسل دی د هغې لپاره مونږ یو داسې دغه جوړو کوم کمزوري خلک دي د هغې لپاره مونږ آواز وکړو تا په رضا مې تل رضا کړې ده تا که هر څومره ناروا کړې ده تر هغې ته وې او بس صرف ته وې تر کومې زړه چې مې رضا کړې ده تر هغې ته وې او بس صرف ته وې تر کومې زړه چې مې رضا کړې ده بیا ناڅاپي تورې وریځې راغلې بیا چا د چا د سر سودا کړې ده او مونږ که ځان اوسېځو رڼا نه کوو او ستاسو مړو ډیو رڼا کړې ده تا به خدای کله هم خوشحاله نه کی تا د یتیم د کور غلا کړې ده او په مونږ دې بل څوک ولې زړه اوسېځي مونږ خپله ځان پورې خندا کړې ده تر څو چې ترجمان نه وي قرآن د کتابونو ابس دې کراډک شي ټول جهان د کتابونو او چې مونږ ټپوسان کړل مشران د کتابونو په مونږ باندې چې مونږ ټپوسان کړل مشران د کتابونو په مونږ باندې راپورې شو تاوان د کتابونو او په ګرده نړۍ اور لګول غواړي صرف دیلا یورپ په سر اغستې دی اسمان د کتابونو او دا خاوره دومره تږې ده دا خاوره درنه غواړي خدایه په شیبو شیبو باران د کتابونو دا به څنګه عشق وي چې سړی لوګې لوګې نه شي سترګې چې سوالګرې نه شي زړه چې لیونۍ نه شي او مونږ خو محبت د ژوند په چارو پوه کړي وو مونږ خو محبت د ژوند په چارو پوه کړي وو زه خو دا منم نه چې سړی پکې سړی نه شي او هغه چې د حسن په لیدو بدنامې شوې وې هغه چې د حسن په لیدو بدنامې شوې وې هغه سترګې اوس هم په دې لارو تېرېدې نه شي جا کسی سے عزم قاصے لے رواں گام زن ہے سو منزل جمعیت کا کارواں علم کے در پر نہ بیٹھے اب پجاری مال کے یہ ہے بحرانوں کے ذمہ دار استحصال کے اب نہ مستقبل لٹیروں سے بچا سنبھال کے چھوٹا نہ کر دے کہیں رستوں کا نشان
شام قوم زن ہے